ఓటు బచాలి వరకు కథాయి లక్ష్మణ్ మోకట్లు కన సప టమి కటకం టమి సప తుమ్మ షరాప్ రూపాడం బినిష్ట جيشتا داشتا مشالاني نعم كلنا غلطة شو جيوزر خوزا كامياب شام كنا قسم بطي زبطا سونا جامي مباسم جامي ودا غلا كفان دي كنجز روبية ورقاي ووت بچالا ورقاوي ديلا صدو ميدو نوبيا زبا برا زما خوك بريتو ووتو نرا هلا راكي ووتو نرا هلا راكي ووتو نرا هلا راكي خاما خاما راكوي قري ايه ستاسو بلان رميا مخنما ايه أغذية كابوكا، وتوتي كولا، تأخذ كابوكا. تبي غما شانه كا ما بدر بيرا كي فول بروجرام سيت كره ده. نبيا ورزاي دي سبيكر ما كمانه كا. بري لغو غو زنه كا تو خدير پا خوشاله كي. خوشاله زكي ما. تسلا با وطن نتي. ما لا فتا ما تا كاتا با مون كو. إن شاء الله كاتا سما. تذكاري شو بدر بيرا كي تالين قتله. آه. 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 يا سلام کل خوسو چې لمباګانې به پیو کما او زه به ستاسو چمړې وباسم چمړې ما خو پیژنې که نه الله اکبر خان دا ته څه وړوکی انسان نه دی ټې زنانو لا خو زه به ستاسو پوسکې وباسم پوسکې باد به م وباسم ما پیژنې که نه الله اکبر راځئ السلام علیکم وعليكم السلام بخير وبخير ليك كابري بغندري بريده سيري على كابلو خبري بريده مانا بريده كابري وبري بريده تلخي ليك هذا ما مانا شاشي كابري تيرا مودا بس وبخير بس را غارم زي كابري وبري بريده رو رسينك تلخي امان دي كراكسان مير ترا وشتي دي لين دين والسروكا بالكل بي فكر وسمنا ايه نور تسنگ ایرو را شو کر دے نے کا کنی وطن کے خیر ہوں بے واڑ ہوں پور کسی مشاناں کے شاناں نرسی خو تاسم خی الحمدللہ شکر دے بوگ تاسو خو پلا پلا تاو لگ اٹھو نو تر دو شروع لے کنا اٹھو نو تا غلب دوب دے سر سر اٹھو نو تا ولار دے او ستو دے لکین دا خور غیر برو ولار دے الا کو خانو نشان ہتا اس سے میاد دے پیشی نوں پا گدا گبا کوئی تاسو او باقی چکم دے بجلی بجلی شتا نہ گیشتا داشتم ان شاء الله نی نہ خپل نه غلطه شو خبره داسې نه چې ان شاء الله تعالی بجلی بم راشي گیس بم راشي کوسه کوسه و پخشي تا فامرې په کوسه کوسه کې تاسو امر نه کومه ته اوس په ځان تاسو گیس نه ونه ما تاسو گیس ان شاء الله چې سره ورته ګوري ګره مړ بس نو ټایم به خېګو تر کارنه به خېګي بیګه مشي بالکل بیګه مشه بالکل کوچه مو ګوري نه کاته ته خو پته ده غریبی ده خو شو زمونږ او واړو بچیم دي نو الیکشن اور جی دی اللہ دے کامیاب کا او خدا سے وایا کر اس خبر میں تمام تا زما نو نے داوا دون سا نور خو پی کر او بس لے کا مر کے موٹ تا دے اس خو پی مور لگی دو اوٹ بچا لے ور کوئی لا گفان لا اوٹ بچا لے ور کوئی لا گفان لا اوٹ بچا لے ور کوئی بری لا مر پاک کو لزون کنے کا ولمی خو دا یار نوړو خمو وای کړه دا پام کو دا شی امدل دخلې ها زي ورزي ها ورزي هو سار وخت وخت روزي ان شاء الله ان شاء الله ورزي الله پما ورزي زي وزل کامیاب شم کنه قسم په خدای زما تاسو نه چمړي وباسم چمړي ولي هر سیاسي تیم داسې وای چې خلک ونه راشي ای جرګانې ورته وای خو چې کاوه په کورسي کې نه کنه مړې کتا اسمانا خور زمون تکنا زمانو بالا کنی زباس میلو میلو کی یا لکا سباس پوزیشن دی ورا دا تماچا والا زان سره کا دې تبو برباد کا کسان بوزا زلو دې لکشا خو شاټه دې پکې ناسي تو پک مارا خړې بوزا او په پونټ شین باندې دالک ورشا چې څو کو نه دکې کنه پتا سر بلا مني چې سما پسې تیم کیږي تا پتا سر چې وي اوه کتا دې شین مې پیرو کړه السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام څنګه چلته څنګه چلته بیا اوس نه کلا کسان مې دل راوستې دي اورېر کرا کسان دي او دا غلا کو خان دي چې 5000 روپے ورکې ته به غماشا ته ګوره چې زما کې څه کومه او په خیر څنګه چلته
اور کله راشی هر کله راشی څنګه چنه زمانہ خی کور کی خیر دی او ومن لاری کوسی خی دی مشران ک شران ټول خی دی نو بس تاسو خو پته چې الیکشن ورځی ضروره او تاسو د خپل غریب ضرور چې کوم دی انا کو خان او ټول ته ولاړې ما ان شاء الله تاسو ته معلومه نه او ان شاء الله سبا ته به به پس گاډی درځي او گاډی کې مراوړی او گاډی کې مو واپس راوړی او اورما من راکوي زه کامیاب شوم ان شاء الله کنه لمړې زبر تاسو له هغه کارونو کوم کنه د ناروانه هغه کارونو درو کوم او خبر راسه نه سکول له خوځې کنه او تم کالج ته ځې مړه زه خو مې منې سکول او کالج به سم نه جوړيږي اسې فزول لګي ما سره شي چې تا په یوه پلار روان کما غر کو تبام کو نه کدا تاسو مې مړې خپل مې خراب پته خپل مې غلا تاسو کده کله کله په کلاسې ته الیکشن او ټینشن دی روان دی ولې ته نه پويږي تاسو بالکل به فرق دې هم شي ارسته به ټیک کیږي ها نور دا وایي به هم شي هم دا تا وایي زي ور زي ور زي ور زي او سبب نشته اوټ بشاله ور کوي لا کو خان اوټ بشاله ور کوي لا کو خان لا اوټ بشاله ور کوي ټی لا سدي وېره نه کا خوله مي خطا شو خوله مي خطا شو یار دا ورو خموي کنه چې تاسو خیر بس مړه سول کما زی تاسو ور ویخه ان شاء الله سبب اوټه چوي ښه ان شاء الله سبب اوټه چوي بالکل سبب اوټه چوي ښه پم خم خم پم خم خم پم خم خم زی ور زی ور زی چې یو زر خو زه کامیاب شم کنه مړه نه قسم په خدای زه پتا سونه جامې مو باسم جامې دا چې پکې مو جامو کنه غري کنه والله چې تم درو باسم دا وې کما وکړتلو کبیرو دا کنه خو زما له کونه زه به خوشی میبری میلو چې زه تاسو نه دا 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 شته نو لیم د خلینو روبا سما څه پېښې اني کبل کول ټیک وی هالو انا کورتي ولې څه چل شوی ما شوی څه ته پېښه بيخي حالت خراب شو خاطر لك سبا روکا څه پر دې ګورما شاته سوي بانک ته مونه پرېدا دا راته وایي چې سمو دي شندې پاته مات غړې باندې خو څه نه څه خراب دي دلته څه وایي ها دلته مو دي شم خراب دي به مې رودا تاسو وی نیکا نیکا څه شل دي سره راو سره وایا مو دي بیلنه نیکا تاسو وی مو دي بیلنه دا دې سره ته څو ویل او وای له کسر وای شابا پړ مې سکشن کې کیږي سبوت شم دې بلا خوري را خراب پتا تاسو وی او بڑا بیر کې تا او بلا مې نه لودا تاسو وای یا ماش دا ټول پنسیون کولې ماش دا ټول ته پوري مې نه لودا نیکه خپل نه دی وبیللا دې دې کوي او مې نه لودا ادي دا کې ته کړی سدي ها کړی سدي تاسو کاری لګړ کار خانو پوری تو ټول ته ولاړې دې نه خو دې چې دا کباړ دکان کولا کړې واګه دا ته خبر دې کتا کړی سدي ټول عمر دې ډرامې جوړې کړې دي او ته مارې دې کډولې دي او دې وي تو ته دې وګوره ولې ما په یو ټکی په ټکی څه چل شي مې ځان نه دې ته پیشاب کړو جوړ کړې که صفا خبر راته وګینې کا ما تا ته وټ نه در کړې نو دې کا سی او تاسو نه کوم سر وایا دا خپل وټ اچولې دې نه به دخل کو نه سګې دې کې تا کړې سې دې دا ټیک وای نو دا دې خبرې مطلب دا دې چې څه دې وایې شو ما ها ګنګسی ما ها زلې وایې شو ما نو بیا زپا برا زما خوګ بریتو دې د زونه کې نه کا زه واستا خاصړې مګو ګن کو اته خبره کو نه کا اے زما دې ټولې وفادار کنه او کر نه کا او کنه ټولې وفادار کنه خو نه نه کې ولې چې ما پتا ډېر فخر کوم چې پولینټیشن ته پته خلک پوزي اٹھنه به ته نه کنه ما ته پر ډېر خواري نه کړ نه کا داسې شه دې
خبره داسې ده کنه چې تم دې بیرته پسې ورته ابګه وا اے خلکو اخیری انجام زمونږ بیا دا وی چې څوک ګوتونه بیری دا غي دا انجامي ټول ختم کړو خو تا خبره نشته بله خبره دا ده چې زه په لاره ځم خلک به ما ته آوازونه کوي چې بې غیرته هله کوخانه مېلوخانه ته پوسخانه ګوتونه دې بیرته کنه را پسې به خلک راټرامي کوي نو زه خو درنامو ولا نه یمه ولې چې زه د خلکو خبرې نشم برداشت کولی د دې نه خدا ده چې تا یو کارتوس پسه په دې خپله کوپړه کې